السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. نن موږ کوم ټاپک تا هغه هم د هول سیل پروډکټ ریسرچ حوالے سره ده. پرون کوم موږ کلاس اخیسته و هغه دغه هول سیل پروډکټ ریسرچ حوالے سره و, خو دغه کلاس دا لیکچر موږ په دوه حصو باندې تقسیم کو. هغه وجه دا ولله چې دی چې پوائنټونه زیات دي او هغه له وجې نه بیا ویډیو زیاتېدله. نو دې له وجې نه ما ویله چې تاسو به لږ په پوه شه, سو هغه پوائنټونه به تاسو ته کلیئر شي او هغه نه بعد بیا تاسو مخته نیکسټ سټیپ اخلو. نو کلاس ته تلو نه مخکې تاسو نه دا ریکویسټ تا چې که تاسو نو یو په چینل باندې نو چینل سبسکرایب کو او بیل آئیکن هم دباو کو چې نیکسټ کوم ویډیوز راځي د امازون د پروډکټ ریسرچ حوالے سره یا د پروډکټ لسټنګ حوالے سره هغه چې بیا تاسو ته نوټیفیکیشن ملاو کیږي او داسې تھرو پراپر چینل تاسو روان یو. اوس پرون موږ چې کوم د پروډکټ ول کوم پوائنټونه کلیئر کړي وو هغه باندې یو سرسری نظر اچوو او بیا مخته انشاءالله جو. هغه مو داسې کړي ولل چې دلته چې کوم موږ ایشین بیوټي هول سیلر ده هغه نه مو چې کومه دا پروډکټ سلیکټ کړ او د دې ولې یو پی سي مور واخیستله رالو امازون ته. امازون چې مو پیسټ کړله, چې کله مو پیسټ کړه نو د دې پروډکټ ول موږ پوائنټونه وکتل. پوائنټونه مو کوم کوم وکتل دې باندې چې کومه ده موږ اول اول دا فری ټول ده سیلر سپرایټ دا مو پر رن کړ او دې چې مو چې کومه ده موږ وکتل چې دې ول منتھلی سیل چور ده او د دې چې کومه ده د چې سیل ران چور دي او د پرایس چور ده د بی ایس آر چور ده د هر شی مو چې کومه ده د دې نه وکتل. بیا دې نه بعد لاړلو او ایس ایډان ته. او ایس ایډان چې مو چې وکړله هلته مو چې کومه ده موږ هغه پران کړ او هغه چې کوم فریش سیلرز دي هغه مو چې کومه ده موږ چیک کړل. تاسو ته مخکېنی لیکچر مو کتلی تاسو به کتلی چې هلته درې سیلران ول پچې اوس دوه دي. هغه وجه دا ده چې هغه کوم یو سیلر وو هغه آوټ آف سټاک سلای ده, هغه سره کوم سټاک و سامان و ختم سلای ده, نو ګوره دی جنا بالکل غائب سلای ده. پرون چې کوم تیر کلاس وو هغه چې دوه درې سیلران ول اوس دلته دوه دي. هغه وجه دا ده چې هغه یو سیلر ول پروډکټ سیل سلی دي او ختم سلی دي او بس چې کومه دی جنا دی غائب سلای ده. نو دا مو چې کومه دا پوائنټونه پچې چیک کړي ولل. دینا بعد چې کوم نیکسټ سټیپ وو هغه چې راو کی پاو. نو کی پچې ما تاسو تر دې جی پور شولې چې دلته موږ چې کومه دا اف بی اے ترډ پارټي دا د پروډکټ هیستوري دا دلته کوم موږ وګورو دا وګوره هیستوري باندې کلیک سلای ده او دا د موږ ته پروډکټ ول هیستوري شو کیږي او دلته چې کله موږ دا ګوته پچې دو نو دا ترو اوډ دا کوم سور لاین موږ ته شو کیږي دا د پروډکټ هیستوري ده چې دا پروډکټ تھرو آؤٹ په د یو قیمت باندې چلېدلی ده. دا چې د جای په جای لږ کې معمولي ټیټ چلی ده دې مطلب دا ده چې دا یو چو سینټ د ده قیمت مخته شاته جي نور هغه تھرو آؤټ دا وګوره موږ که دلته ګوته پچېږ دو نو دلته تاسو وینو 24.40 باندې لږ کې بلر غوندې لیکلي دي نیو ترډ پارټي اف بی اے دا د دې ول قیمت ده ټیکسلا. نو دا تھرو آؤٹ دغه $26 باندې د پرایس چې کومه ده چلیږي او اپل چې کوم پوینټ نه بعد کوم سینټ دي هغه مخته شاته کیږي نو دل وجنه دلته چې کومه دلش کی لاندې باندې چې کومه ده مشته شو کیږي ټیکسلا. دی جنې موږ چې کومه ده دای دای چې د کوم مش په موکې او کاته د 3 منتوال چې کومه ده هیستوري ده. دی جنې چې کومه ده 1 ایئر کوم مشکلې کو نو ودای 1 ایئر ولا هیستوري ده ټیکسلا او یغه بعد د 1 منت ولا هیستوري هان چې کوله سودا دی وی مېسته ولا ده دی وی هفته ولا هان چې کوله سودا وګور دلته او یغه بعد دی وی ورځې ولا هان چې کوله سو دلته وړو کی وړو کی تاسو ته بک لیدل سي دا وګور زتا سب کلیئر کو دا چې کوم دا پایرامید غوندې سره سره نشانو در تشکار کیږي دا چې کوم دا دول سیل سلای دا ترو اوټ هغه شای چې کوم در روان ده. نو دا دی پروډکټ هیستوري ولا دینا بعد برای سے داغور ڈیٹا باندھے بکلی کو کہ ڈیٹا چی دلتا تا دا دے پرائس و پراڈکٹ وال ڈیٹیل در کی. نو دلتا مجا یو دو شایان پچی گورو ٹکس لا دا ڈیٹیل مجھ تر آگئے. نو دے چی مجھ دا گورو چی دلتا دا گورا امازون 90 ڈیز او او ایس او مختلی کردی 100% او او ایس مطلب دادا چی آؤٹ آف سٹاک
یعنی امازون درې میاشتو راسه بالکل اوټ اف سټاک تا 100% اوټ اف سټاک تا مطلب بالکل دلته امازون راغله هنه دا امازون دا پروډکټ نه سیل کوي او دا یو ښه خبره ده یو پلس پوینټ ته چې امازون دا پروډکټ نه سیل کوي او وجه دا ده چې ګوره تاسو موږ یو پروډکټ سیل کوو او امازون یې هم سیل کوي نو امازون چې کومه دا هغه خو اف بی ای فیس نه پرې کوي ځکه چې هغه خپل بزنس ته خپل کاروبار ده او موږ تاسو چې کومه دا اف بی ای فیس پرې کوو ټیکس لا نو امازون موږ تقریبا هر پروډکټ باندې 5 6 7 تر 10 پورې اف بی ای فیس پرې کوو ډالر ټیکس لا او امازون سره بیا موږ دلته کمپټیشن نسو کولای ځکه چې امازون باندې اف بی ای فیس یې نه نو خپل پرایس ورکمولای شي نو موږ چې کومه د خپل پرایس نسو کومولای ځکه چې موږ ته دغه 2 3 ډالر یا 4 ډالر پروفیټ پچې نو که موږ چې کومه د امازون خپل قیمت ور کم کی نو د امازون ول پروډکټ وبیا سیل کیږي او موږ ول به پراته یي موږ به وته ګورو او موږ چې کومه د بیا قیمت پر سر کومولای نسو ځکه چې کومه ور کم ور کم کو نو موږ به نقصان ته جو او موږ خو نقصان پر خو نه یو ناس او وجه دا ده که بیا تاسو څوک نه پوهیږي نو هغه پرځه پښتو چې سیمپل مثال دا ورکوم لکه یو کستا او مارکیټ یې جوړ کړ 10 15 کمرې جوړې کړلې نو هغه چې خلکو ته په کرایې باندې دکان نه ورکړل او یو دکان د خپل پښې ونی وای اوس ګوره دکانداران چې کوم دي چې چاته په کرایې باندې ور دي اخو کرایا پرې کوي 5000 یا 8000 چې کوم دا منتلی کرایا پرې کوي او چې کوم مالک تا ایغه خپل دکان په چینه ولای دا اغه ها چې کومه دا کنه دکانداری په شکه خپل مارکیټ چینو ایغه باندې خو کرایه نسته دا ولې چې مارکیټ ده دا نو دیل و جنا چې کوم د کرایه دار دکانداران دی ا چې کله پروډکټ سیل کوي مطلب خپل سامان خرچوي نو د کرایه به هم ورغنی ټیکس لا چې په چور د سامان راری ایغه باندې چور د کرایه لګیږي لارې والا چور د دکان کرایه دا چور بجلی بیل دی پرې کوي اټول بدای سره جمع کړي چې دا ماته دا سامان په دوره باندې مطلب پریوت پرنسپل اماونت دوره دا او دوره بز پچه غټو ککوم اغه چې دا اغه سامان کچيري اغه مالک مکان خرچوي نو ایغه باندې خو د 47000 روپۍ کرایا نسته دا نو اغه نسبتا د نه لس پنجو خپل کا پروډکټ کم خرچ کی نو ایغه ته چا فرق نه پریوزي ځکه چې ایغه خو کرایا نسته دا ټیکس لا نو دلته دا وجدا چې امازون باندې خو کرایا ستنه دا او تا نه خو کومه د کرایا خلی سامان د په ایر هاوس چې پروت تا ایغه کرایا ته نه خلی ایغه بادا ال ته کوم تاول سامان کسٹمر ته ورسې ایغه کرایا تر نه خلی نو دیل وجنه چې کومه ته امازون سره کمپټیشن نه سکه ولای نو دا چې کومه د 100% اوټ اف سټاک ته نو دا یو پلس پوینټ تا دوم پوینټ په مین پوینټ دا په چې ګوري چې دلته په ګوري چې دا وګور ثرد پارټي اف بی ای کرنٹ موجوده په 24 40 باندې دا پروډکټ خرچیږي 30 ثرد پارټي اف بی ای 90 ډیز نوی دین درې میاشتې مخکې په 24.2 باندې سلسله ده او شپږ میاشتې مخکې په 24 باندې سلسله ده نو دې ته به ګورې چې یارا درې میاشتې یا شپږ میاشتې مخکې د پروډکټ کم نه کم په چور قیمت باندې خرڅلای ده کچیرې هغه درې میاشتې یا شپږ میاشتو قیمت باندې ته حساب وته ولګوې او ته نقصان چې پرېوزې نو دا پروډکټ پته نه سلیکټ کوي دا ریجیکټ کوي ټیکس لا وجه دادا چې دا پروډکټ ارزی تا ور باندې پاس تلای قیمت چکسلای نو ان کیس کته سامان رواخلې او پته نه لګیږي هفته بعد دوو بعد تا سره سامان پروت تا او د دې قیمت اغه زړه جی تلاړ پشا لاړ نو ته خو نقصان چسللې نو وجه دا چې کومه دا دې ته بخامخه ګوره چې لکه اوس دا پروډکټ دا ش پروډکټ تا ځکه چې په 24 باندې د چې تقریبا 9 ډالر دی پرون مش په بی کیلکولیټر باندې کتلې ولل نو کدای مطلب ترو اور دے 25 خرچی جی کیا پلا کوم سنت تھی لکدا تا 40 سنت دا اوس یا پلا 2 سنت تا یا پلا 0 دا نو سنت دور ډیر مسئلہ نہ کئی خو چیو کدای دا سی چ مطلب اوس 25 خرچی جی مخ چے 90 ڈیز یا 180 ڈیز ایگو دے چ کو مطلب 15 ڈالر باندې خرچ سلائی نو بیا خو دے چ کو مطلب مشت نقصان کئی نو گین کیج مو سامان را رو او موږ دغه ته وګورو ایله وکړو چې اوس په 24 خرچېږي کافي ګټه ده پچې او ته چرنګي سامان را رې ا دوه درې ورځې تا پروډکټ سیل سی او تا سره لا پراته یې چې د قیمتونو اروا چیږي نو ته خو ګټه خو به یو چور وجو کې خو خپل ته بیا ټوټلی نقصان چرالله ټیکس لا 2 ډالر 3 ډالر دا بچ کومه د پر پروډکټ نقصان کوي نو دې شي ته به ګوره چې یعنی د پرایس ثرو اوټ د سیمنټینجی نو دا دوه پوینټونه دی پچې نو را خو آی پلا کتا سی وګورو
دا چې کومه دا د ګردای پروډکټ اسن دا دای چې کومه دا کنه د دی ول یو پی سی بدلته پرته نو دلته به چې کومه دا د ول یو پی سی یا دا ای ان نمبر چې کومه دا موجود دا یغه بعد د برانډ د کوم کیټګری دا اه موجوده دا او سره سره نمبر اف ایتم یعنی 1 دا یعنی پیکینګ نسته دا چې پیک اف 2 یا پیک اف 3 دا خبر نسته دا یغه بعد د پروډکټ ویټ هم مطلب کا امازون باندې چې چور هلک پلکا وډوکه شای اډیر شو مطلب سیل کیږي او د ایغه سیل زیاتی او ایغه چې پروفیټ شدا نو دا چې کومه دا یو چو پنځونه باندې چې ګوره دینه بعد برای سه بای باکس سټټیسټیک دی چې په ګوره دا به هم ګوره دا بدې پر ګوره چې یو پروډکټ باندې یو سیلر 4% قبضه ده په ٹھیک سلا نو دلته کوم جو ګوردا ګور 70% 22% 8% او 1% نو دلته چې کوم دا مین پوینټ دا دا چې د کوم اولنای سیلر دا دا چې 90 یا 90 نه اباو کچیر دی په دغه باندې دی په دغه پروډکټ باندې دی قبضه وا لکه دغه 70% په دغه پروډکټ باندې قابض دا کدا سی یو سیلر وو چې 90% دلته قابض وو یا 90 نه بعد او 92 95 وو نو یغ نه بت ا پروډکټ پر ریجیکټ کوي ځکه چې د سیل ډیر زیات کیږي د ډیر زیات قبضه د په دغه پروډکټ باندې او د نه ته بای باکس نه سي اخیستلای دا بای باکس روټیشن کیږي مطلب خپل خپل نمبر به پتا باندې راځي او وجه دای د امازون یو خپل رولز دي ډیر زبردست رولز دي چې کوم نیو مطلب اگر راځي سیلر راځي یو خپل حصہ ملاو کیږي او د بای باکس چې کوم تا ته ملاو کیږي لکه دا وګوره دا فی الحال دا 70% ولا سر دا وګوره دلته لیکل دي جست ناو جست ناو مطلب دا چې یعنی وو سه د نمبر راایدا یا د پروډکټ سیل کیږي ٹھیک سلا 7 days ایگو اور وجه دخته چې کومه دا اور وجه مخ چې دخته نمبر ملاو سلای وو 14 غنټې مخ چې دخته ملاو سلای وو او دوور وجه مخ چې د تا نمبر ملاو سلای نو دا بتا ته خپل بای باکس روټیشن کیږي خپل تا باندې نمبر راځي چې وو سه تا نمبر سه تا پروډکټ سیل کیږي دلته چې کومه دا وګوره ټیک مارکونه لګیدلې دا اف بی ای دی ټول فلفلمنت بای امازون چې کوم له پاکستان نه لا بل ملک نه ناستی لال ته خیر د امریکای چی خو چې د سامان امازون سیل کوي ایغه هغه چې کومه دا ایغه ته ټیک مارک ورسلای چې کوم سره دلته ټیک مارک نه دی مطلب دا چې دا اف بی ام دا خپل لکور نه سامان خرچي په امازون باندې ټیک سلا دا ریټینګ دا ټیک سلا او چې کومه دا د خسره دا وګوره د سره سټاک 5908 دی دوه سټاک سره پروت دا 5908 یونټس سره پرتی دی دغ سره یو ده جست ون دغ سره سیون دی او دغ سره یو ده ٹھیک سلا نو او دای دو پرایسز دی قیمتونه دی صحیح شو نو دای چې کومه ده کنه دی جی د بخا مخه ګوري چې دلته نه متا 90% یا 90 پلس پرسنٹ یو کس نه په قابض ٹھیک سلا ای غبادا سٹاک چا سره چوره ده او اف بی ایس تا پچه نستا پچه او مطلب اوس چا سره ده صحیح سلا نو دلته ها دا پروډکټ شدا او دا بای باکس چې کومه دا چاته چرنګي حاصلېږي یعنی مطلب کچوک دا وایي چې ماته د بای باکس ډیر ملاو کیږي زیات زیات ملاو کیږي چې بار بار په ما ډیر ډیر نمبر راځي او ما پروډکټ سیل کیږي ا دې باندې کیږي چې یو خو به ته خپل کوم پرایس تا ابلش کی کم ساتي چې تا پرایس مطلب قیمت ته کمی نو ډیر وزن تا ته بای باکس ملاو کیږي دوم چې تا سره کوانټیټي زیاتې سامان صحیح ده کوانټیټي چې تر سره زیاتې هغه بل وزن چې کومه دا کنه حالانکه دغه وګوره دا وګوره 26.38 د دې قیمت ته دغه نه دغه ول کم ده خدا وجه دا د دغه سره زګست ده چې د سره کوانټیټي ډیره زیاته ده 5900 کوانټیټي ده وسره ٹھیک سلا او د سره کوانټیټي کم ده ایغه بعد دا پر ریټینګ باندې ها ډیپند کوي ریویوز باندې ډیپند کوي ریویوز ته وګوره ٹھیک سلا لکه دا وګوره 267 ریویوز دي 1767 ٹھیک سلا او 3601 دا چې کومه دا نو ریویوز باندې هه ډیپند کوي نو دا یو 2.2 دی دا بچ کومه دا پچې کلیئر ساتو نو دا بس چې کومه دا اچھا یو اخر چې وځ دا خبر درته کوم چې تاسو بزین چې دا راځي چې نو دا خو یو شپ پروډکټ تا ٹھیک سلا کنه موږ چې دا شای کله یو شپ پروډکټ رو باسو نو دا خلک په ترپ تنه اخلي ما ته راګه نو ته پروډکټ پچې ځای ورکه دا وګوره دا اس ان وی نه کچیر دا یو شپ پروډکټ ترمیند کو لکه دا غيو دا چې دا په امازون باندې په هر پوینټ باندې پوره ای لکه د چې ګټه هسته دا د چې کومه دا سیلران ډیر دی د چې منتلی سیل زیات تا
د بای باکس روټیشن چې کومه ده کنه زبردست ده، هغه به د هیسټري مطلب مزیدار ده ټیکسلا چې کوم موږ دا وکتله دا هیسټري یې زبردست ده، مطلب تر اوټ په یو قیمت باندې سټریټ لاین روان ده، په یو قیمت خرچېږي، په شا په مخ نه درومي، ټیکسلا قیمتونه رچېږي نه ټیکسلا. نو دا چې کومه ده هر پوینټ باندې ده پوره ده، نو دا شاید پروډکټ که تاسې چیرې مینده کو نو دا ډیر ګران خرچېږي. لکه امازون چې به ته سرویسز داسې ورکوې چې دا شاید پروډکټ په غواړې، پروډکټ چې کله ته مینده کې نو ته به چې کومه ده کنه دا پروډکټ خلک په طرف ته نه کوي. که بیا چیرې تا سره تا ته کلاینټ میلاو سو نو هغه کلاینټ پاره به ته لګیا یې او دا شاید پروډکټ په غواړې او د ده سټور ته بیا لږې ټیکس لکنه او بیا ټوټل چې کومه ده د اکاونټ ته آبه مینج کوې ټیکس لا. پروډکټ ریسرچ په ورته کوې، ډسټریبیوټر ریسرچ په ورته کوې، چې کله ډسټریبیوټر مینده کې نو هغه چې به ټول پروډکټ ګورې، مې چې هغه چې تا ته دا شی ښه پروډکټ تر مینده سي نو آ پروډکټ به ته هغه ته چې کومه ده کنه هغه نه بیا سورس کې، سورس مطلب زندرو او بیا کې په پیسو باندې آرډر به ورکې چې ماته دوره دوره کوانټیټي په کار ده، نو هغه به چې کومه ده بیا ته د خپل کوم ویئر هاوس ته د امازون ول هغه لوکیشن به ورکې او هغه به تا ته ووایي چې تا دوره دوره پروډکټ ماته اړ، لکه فار ایگزامپل 100 پیسز د آرډر کړل نو 100 پیسز حساب د ته وکړي چې دوره تاول دا پروډکټ قیمت څه، پانچ یا چھ سو ڈالر دے دی قیمت سو او لاری چھ کومہ دا خرچہ تا باندې دور راجی کرایہ بت ناخلی نو دور دور خرچہ تا باندې ٹوٹل راجی نو دا بہت سورس کی دا بہ اورے ولا جے سیلر سینٹر باندې بیچ کومہ دا لسٹ کے او دی جنا بہ تاول چھ کومہ دا کلا پروڈکٹ اور سی جی نو دینا بعد بہ تاول سیل سٹارٹ کی نو دا شے کچیر تا کلائنٹ ملاو سی نو اب تا منتھلی تنخواہ در کئی 300 350 400 ڈالر پوری سیلری بدر کئی چھ چور پوری تا کلائنٹ نہیں ملاو نو تا دا پروڈکٹ ریسرچ کوا پروڈکٹ اور باسا خرچہ وائے خلک پترا پخلی ٹھیکس لا یہ نا باد چکم دینا باد امور لسٹنگ تاڑی جو پی ایل تا نو پی ایل چھ پروڈکٹ پر باسے آغا ڈیر گران 400 ڈالر پورے یو پروڈکٹ سیل کی جی ٹھیکس لا یہ باد چکم ادا خلک لسٹنگ پچھے کبھی لسٹنگ پہ پیسو کی جی مطلب ڈیر ڈیر فیلڈان دی پچھے دا بس تاس تو ہر پوائنٹ شاؤں مطلب ہر لوری باندھے تا چکم ادا دے چھے ارننگ کا ولائے سے خوش یور تی سکل زدہ کے کمپلیٹلی گران چشائنستہ پچے اوس دغه یو فائنل پوائنٹ ته تشاوم چې تاسو به وایو چې دا خو بیا یو وینینګ پروډکټ تا مطلب ډیر زبردست پروډکټ تا او دا خو چې کومه ده بیا د خرچونو قابل ده خو نه دا پروډکټ چې کومه ده په یو پوائنٹ باندې موږ به ریجیکټ کوو هغه پوائنٹ زه تاسو ته شاوم عامې مخچه نه شاو اوسې شاوم آ وجه دا ده چې دلته او ایس ایڈ آن ته راسي نو دلته وګورو تاسو دا برینڈ ته وګورو برینڈ چې دا از اینٹری دا برینڈ نام دا او دلتا او ایس ایڈ انتر آئی سو دلتا چکم دا گورا ایز اینٹری افیشیل دا برینڈ اخپلا پچے ناستا چی دا کم سامان مجھا لبرینڈ نرخ لو دا اخپلا پچے ناستا نو برینڈ سارا مجھا مقابلہ نسو کولائے لکا سیمپل مثال زدہ درکاؤں چی یو کس تا آغا ڈیلر دا او ایغنا تو یو سامان رواخ لے ٹیکس لا او سائیڈ بائی سائیڈ دا سارا دی دکانی چنګ پچنګ د سره دکان ته تا دکاني او سامان تل د نار واخلې نو چې د نار واخلې د خوتانه ګټه وکي نو هغه سامان دای خرچه یو دې خرچه نو د تا ته چګمه د په کوم قیمت در کی هغه قیمت باندې د گاګ ته ور کوي نو ته خو په هغه قیمت نه سه خرچه ولې چې په کوم قیمت باندې ی د خرچه ای لاده تا ته د بخامخه لس پینجبا ګران خرچه ولې چې ته خو ګټه د ناسه نو ګور گاګ کسٹمر بچا ته ورجی د ته ورجی ځکه چې د خو په هغه قیمت خرچی چې په کوم باندې تا ته درده او په هغه قیمت کسٹمر ته ورکوي او ته خو په هیڅ قیمت نه سي ورکولای ځکه چې تا خو په هیڅ قیمت اخیستای ده ته خو خام خا ګټه پچی کیا لس پنجه بیا ګران قیمت چلوي نو چې لس پنجه ګران قیمت چلوي نو دای بتا ته نه درځي ګاټ په هیڅ ته ورځي نو دلته هانس سیم سچویشن دا چې ګوره ته برینډ خپل دلته امازون چې ناستا او برینډ په خپل خرچی نو برینډ سره موجا کمپټیشن نسو کولای ٹیکس لا کم برینڈ نے مجھے چکم ادا کنا پ سات ڈالر باندر واخلو نو مجھے خلارے خرچہ دلتا لکا چرنگے دا گورا دلتا برینڈ پا سات ڈالر خرچائی ٹیکس لا نو سات ڈالر پتا باندے خرچائی خو دیش دائی تانا گٹا کوی ٹیکس لا اخپل ادتا پتن سا دو تین ڈالر باندے مطلب دا خرچہ پر آگلے دا تا باندے پا سات ڈالر خرچائی نو دخو خرچان دا پر آگلے تا خو پا سات واخیستا ایغا با دا لارے خرچہ دے پا وصللا ایف پی ای فیس پا پرے کوی نو دائی چکم ادا که قیمت ارواچوي د ته بیا ګټه ده او ته به بیا نقصان باندې او که بیا د سره قیمت نه راچوي نو ته به خپل سامان ته ګورې سامان به تر ته پروتي خرچېږي بنو نو دا یو پوائنټ و دې پوائنټ له وجې نه موږ دا پروډکټ
ریجیکٹ کو ٹھیک سلا دائے چکم د دخ پروڈکٹ نو رہ پکچر دی دا سے ہاں کتلا سو مختلف لورو نے کتلا سو کلا کلا دا سے پروڈکٹ چ التیا موجو گورو او لش کی پکچر چ نو دا گائے چکم د تاسو والو پروڈکٹ دے ہول سیل پروڈکٹ ریسرچ وو دے یو ڈسٹریبیوٹر سارا ٹھیک سلا یو دو طریقے نو رہست دی اگا ډیر سیمپل دی اگا نو ر پوائنٹ نے سیم دی چ د چکم میں درتا ڈسکس کړلو خو اگا موجو چکم د کنا یو په بلې طریقې باندې یو د پروډکټ لیست چې کومه د موږه اخلو او هغه چې بیا موږه ریسرچ کوو د پروډکټ والا به ان شاء الله درته جوړو وړو کې غونډه ویډیو به وي او چې کومه د کنه تاسو به ډیر زبردست به پوي سو نو امید لرم تاسو به چې کومه د پوي سلی یو په پروډکټ هول سیل پروډکټ ریسرچ باندې او که چې مسله ولا نو تاسو کومه د کمنټس کولای سو د ویډیو کمپلیټ وګورو او چې کومه د لایک کو او کمنټس پوکو ڈیر مننا ڈیر شکریہ السلام علیکم.